Deuatanda amanda paraba paratlunki itvarbande. Ia neusitvarta, suvra de patidi. Pa deba, tul pachtunuatan, pa iau zai bande, pa iau zai bande rapasi. Pa iau zai batul rapasi. Nu ratlunki itvarda para, ce ratlunki itvarta, ia ne tayariu și. Da deda para zawaima, ce kili pa kili vagarzi, a hare zile, hare zile mașan. Cam să cam tar saba pure zai watai ki zmang ba tajwiz dai vich da har zile sadar makam yani pa gha bande yow da se waqt wata kashi che har su ki wata ki che bya campaign warta washi pa zila ke de zwanan da cha intizar na kawi che yow zal dui ta paigham milaw sho che pa de urad bande pa de zai bande e dui pa zila ke yani da gha pakhtun ulasi patsun dai da da tul milat ulasi patsun dai no pa kar da che pa khpal kali ke اعلانو نوکی پا جماعتونو که اعلانو نوکی پا سکولونو پا مدرسه که اعلانو نوکی دا طول مونگ یو ملتیو دلتا پا دخاو را بانده یعنی پا بازارونو که او هر زایی که هر چوک اعلانو وکی دا زمونگ دا جرگه دا پایسله اول قدم دای دنیا بگوری دنیا چه آیا پختانه دا خپل جرگه سرا ولار دی کنا تا با دا دنیا و مخت یو ریفرندم بی چه چنگ دا پختون وطن دا امن دا پارا خلق راوزی که نراوزی ملتا کاما دا آغا ورزی دی چه دا عمل ورزی دی پا دے که تاسو حتمن کوشش وکی چه چمرا هم کوشش که دلیشی باید من دا سنو کو چه جرگاوا بس تیراش بلا خلقوائی جرگی کی گی خو نتیجه نراخی دی نتیجه خو به حل راخی دی چه کم دا اغنا پس عمل وی پا آغا که من طول شریک شو نو نن دا آغا ورز دا نن آغا ورز دا چه من کمپین شروع که دا سوشل میڈیا بوی دا کلی علاقه بوی خو که من خواری وکڑا دا بار شای پور امن وی من بجڑا و فریاد تا نوسی خو نن خواری پا کار دا دا هر چه دا اخپل سوشل میڈیا دا اخپل کلی علاقو که تگ را تگ دا چه سرا ناسته ولاده دا دی کمپین دا پارا تاسو و گرزوی وقت با ولگی خو انشالله نتیجه به مثبتی وی نتیجه به دا کام و تن پا حق کی وی نو زه بیا وایمه د امن په حق کې به په دې اتوار باندې دا اوس چې راروان دی د پښتنو ولسي پاسون په هر ضله کې پښتون ولسي پاسون کیږي د دې دپاره د هرې ضلې مشران دې تر سبا پورې ځای او وخت وټاکي بیا چې ټول کمپین ورته وکړو په شریکې هم وکړو او د هرې ضلې خلک یې په ضله ضله کې هم وکړي مونږ ګورو چې د کومې ضلې خلک څومره کلک ولاړ دي انشاءالله ټول پښتانه ولاړ دي ټول کلک ولاړ دی هغه ورځ چې کیمپونه هم وو هیچا خپل کیمپ یوازې یا خالی نه و پرېښی هر چا خپل کیمپ د خپلې خاورې د خپلې ضلې یا د علاقې د عزت په خاطر هم یو ډک ساتلی و چې داسې نه وي چې دلته مشرانو کې د پښتنو په نست کې څه کمای وي نو انشاءالله زه هیله لرمه چې څومره پښتون وطن دی په دې کې به چې څومره ضلې دي په هغه کې به په لویه کچه ولسونه او مشران په شریکه باندې یعنې د چا سپېسیفیک نه د چا مخصوص نه دا د ټولو شریک کار دی دا دغو ټولو ته یعنی چې څومره دلته دي دغو ټول باید خواري وکړي او په یو ځای باندې په لویه کچه باندې پاڅون وشي.